السلام علیکم ستړي مشئ نن چې کوم ویډیو ده په دې ویډیو کې مونږ د فرنٹ واول او د بیک واول خبره کوو بیک واول د کم ځای نه ادا کیږي او فرنٹ واول د کم ځای نه ادا کیږي دا په کم ځای کې دي د کم چې نېشنل کریکولم دی په هغه کې هم دا شته د 4th کلاس په انګلیش کې او دغه شان په لینګویسټکس کې هم دا شته دی نو راځي ګورو مونږه په کومه طریقه باندې دا ادا کوو او د دې نه الفاظ مونږه څنګه ادا کوو چې کم سیمبلز مونږه ووینو کم نشانونه مونږه ووینو نو د هغې نه به مونږه لفظ څنګه جوړو ځکه چې په هغه 4th کلاس کې ورکړي دي صرف نشانونه وایي چې د دې نه لفظونه جوړ کړي او دغه شان په لینګویسټکس هم ورکړي دي نشانونه دغه نشانونو ته ویل کېږي فونیټک ټرانسکرپشن راځي ګورو چې دغه فرنٹ واول او دغه بیک واول چې کوم دی دا کم ځای نه ادا کیږي یعنی د سپیچ ارګن چې کوم دی دا هغې د کم ځای نه ادا کیږي او دا به موږ په څه طریقه باندې پروننس کوو یا صحیح طریقه باندې چې کوم پروننسیشن دی هغه به موږ په څه طریقه باندې کوو زه یم نواب علي اکاش او تاسو یې سکول اف انګلیش لینګویج نه یو بله ویډیو د فرنٹ اینڈ بیک واول راځي ګورو چې دا د کم ځای نه ادا کیږي Front vowel pronounced when the tongue rises toward the heart palate. فرنٹ vowel به هغه vowel ته ویل کېږي چې کله ټنګ چې کوم دی نو هغه رایز شي اوچت شي ګورئ هوا به بلاکوي نه کله چې هوا بلاک کړي نو هغه به واول نه وي هوا به بلاک کوي نه خو دا به اوچت شي کم سایډ ته دا به ټنګ چې کوم دی نو دا به اوچت شي تالو طرف ته او د هغې نه به یو ټکی ادا شي دا څلور قسمه دي په څلور قسمه انداز باندې مونږه دا پروننس کولی شو یا د دې تلفظ چې کوم دی نو مونږه هغه ادا کولی شو نمبر 1 دا آی دی دا کوم سمال آی چې په انګلیش کې یا د انګلیش په لیټرز کې استعمالیږي سمال آی د دغه اواز به څنګه یو دا به پروننس کیږي د کم ځای نه نو د دغه اواز چې کوم دی دا ای دی ای سموت ای دا به د کم ځای نه ادا کیږي دا به د دې هارټ پیلټ نه ادا کیږي خو دا ټنګ چې کوم دی دا ژبه چې کوم ده نو دا به ورچتیږي د مثال نه موږ ته کلیر شي راځئ چې ګورو میټ ای ساوند پیدا شو دغه شان دویم نمبر چې کوم دی ایټ ای ساوند پیدا شو دغه شان بل چې کوم دی زموږ سره بلیو دغه شان سکی ای ساوند به پیدا شي او دغه شان بل دی ټي په ټي کې به ای ساوند پیدا شي نو سیمبل هم وپېژانته د سمال آی په شان به دا به فونیټک ټرانسکرپشن کې نو چې د دې نه موږ کله آواز جوړو نو د دې نه به موږ ای ساوند پیدا کوو دا به کلیري نیکسټ ځو بل چې کوم دی نو دا به د رومن عدد د 1 په شان وي په بکس کې به لیکلي یا به د دې چې کوم فونیټک ټرانسکرپشن دی په هغه کې به لیکلي دا به د رومن عدد په شان او د دې نه به موږ کم آواز پیدا کوو راځئ ګورو د دې نه به ای ساوند به پیدا کیږي ای هټ ای کیک ای دغه شان ایټ دغه شان چکن ای ساوند به پیدا کیږي نو رومن عدد کې چې کوم د رومن عدد په شان یو ټکی راغلی یا یو سیمبل راغلی یا یو نشان راغلی نو موږ ته به پته لګي چې دا ای ساوند دی ای دغه شان بل چې کوم دی نو زموږ سره د انګلیش د لیټر ای په شان لیکلی کیږي او هغه به زموږ سره اواز به د هغه زموږ سره څنګه ای لکه ګورئ پی دغه شان زموږ سره ایټ اته چې ویلی کیږي دغه شان پلی ای او دغه شان زموږ سره کریزي کی کرې نو دا به د ای په شان لیکلی کیږي او د دې به چې کوم ساوند دی نو هغه به څنګه ای ساوند وي بیا زموږ سره چې کوم دی نو د دې ای او ای په شان به لیکلی کیږي دا به دواړه بالکل اټیچ وي دا په 4th کلاس کې هم شته او په لینګویسټکس کې هم شته نو د دې اواز به څنګه وي د دې اواز به د دې اواز به ای لکه کې ای دغه شان بیک ای دغه شان لاف خندا ته چې ویل کېږي دغه شان ایټ
8 دغه شان met. نو ان شاء الله چې فرنٹ واول چې کوم دي نو هغه به تاسو کلیر کړي چې دا څلور قسمونه دي. یو به د سمال ای په شان لیکل کېږي، دا به د ای ساوند ورکوي، میټ ایټ. دویم چې کوم دی نو هغه به د رومن عدد د 1 په شان لیکل کېږي، د دې به ا ساوند لکه هټ، کیک، ایټ، ای ساوند وي. دغه شان بل چې کوم دی نو هغه به د ای ساوند د ای لیټر په شان به لیکل کېږي، ساوند چې کوم ای لکه ګورئ پی. دغه شان ایټ او دغه شان پلی دغه شان دي کریزی ایزی نو دغه شان د دې دا د ای په شان لیکل کېږي او اواز چې کوم دی نو دا به څنګه اواز به ای ساوند وي. او دغه شان بل چې کوم دی زموږ هغه د ای او د ای په شان به دا دواړه به ټیچي د یو بل سره، او د دې ساوند چې کوم دی نو دا به آی لکه کیټ، بیک بیک، لپ خندا دغه شان ایټ او دغه شان دي میټ. نو ان شاء الله زه امید لرم چې کوم فرنٹ واول دي هغه به کلیری. اوس د دې سره یو بل قسم دی چې هغه بیک واول دی، چې بیک واول به د کوم ځای نه ادا کیږي او د دې د مثالونو نه به موږ دا څنګه واضح کوو، او د دې چې کوم فونیټک ټرانسکرپشن دي یا نشانونه دي نو هغه به موږ کوم څنګه پیژنو چې دا کوم ساوند دی او دا به موږ په څه طریقه باندې ادا کوو. راځئ ګورو د دې اول ډیفینیشن زده کو، بیا د دې مختلف مثالونه زده کو. بیک واول produce in the back of the mouth or throat. دا بیک واول چې کوم دی نو دا به پروډیوس کیږي د څه نه؟ د بیک نه یا د تروټ نه، به د اواز چې کوم دی دا به د تروټ نه، د مرۍ نه یا د خولې دا کومه آخري حصه چې ده د دې نه به پروډیوس کیږي. دا زموږ سره هم چې کوم ساوندز دي هغه زموږ سره 4 دي. یو ساوند چې کوم دی نو هغه زموږ سره نشانه چې کوم دی نو هغه یو دی. د دې اواز چې کوم دی نو او دی، او. دا به څه کوي؟ not touch teeth. غاښونه به دا نه ټچ کوي، غاښونه به دا نه ټچ کوي. دا به غاښونه نه ټچ کوي او پیلټ به هم نه ټچ کوي. دا به څه کیږي؟ a little bake. دا به لږ شان بیک ویلی کیږي. او تاسو ادا کوئ په خپله ورته پته ولګي او د دیز نه به ادا کیږي. دا به موږ ته د مثال نه کلیر شي لکه بوټ، اوټ، دیو او دغه شان تو او دغه شان دي نیو ایو نو دغه شان دي. دا یو ساوند او یو سمبل دی، سمبل به یو په شانی او ساوند چې کوم دی نو هغه به اوي. دویم نمبر زموږ څه چې کوم دی نو د کیپیټل یو په شان دی به او اواز چې کوم دی نو شارټ او به. لکه مثال په تور باندې بوک، لوک، کوک، سټوډ. نو دا به کلیری د نشان چې کوم دی دا به د کیپیټل یو په شانی او اواز چې کوم دی نو دا به اوي. دغه شان دي بل چې کوم دی نو هغه صرف نشان چې کوم دی هغه به د او په شانی او اواز چې کوم دی هغه به او نه او. اوس ته وګورئ go home to don't او نو چې دا کله دا یو او راشي په فونیټک ټرانسکرپشن په کوم ځای کې هم نو تاسو کلیر شئ چې د دې اواز چې کوم دی دا او دی. دغه شان بل زموږ سره دی ا ساوند. تاسو خیلی موږ چې کله ډاکټر ته لاړ شو هغه ته کله ټارچ چل کې ا نو دغه زموږ سره لکه مثال په تور باندې کلاک، آک، ډال، آل. دغه شان سټاپ، آپ او دغه شان هارت، آرت. نو دا موږ نن فرنٹ او بیک واول چې کوم دي نو هغه په دې ویډیو کې ریکارډ کړو چې فرنٹ واول به کوم ځای نه ادا کیږي او بیک واول به کوم ځای نه ادا کیږي. فرنٹ واول چې کوم دی نو هغه به د ژبه به اوچته شي کوم سایډ ته؟ هارت پیلټ ته، او د هغه ځای نه به ادا شي. هغه زموږ سره ای ساوند دی، زموږ سره ا ساوند دی، زموږ سره ا ساوند دی او هغه زموږ سره آی ساوند دی. ٹھیک ده؟ او دغه شان دي بیک واول چې کوم دي نو هغه به زموږ سره کوم ځای نه ادا کیږي؟ هغه زموږ سره ادا کیږي د مرۍ نه، او هغه به یو ساوند چې کوم هغه به او ساوند. دویم نمبر چې کوم دی هغه به او ساوند، اولی به
او ساوند دویم چې کوم دی هغه به او ساوند او دریم چې کوم دی هغه به او ساوند او څلورم چې کوم دی نو هغه به څه آ ساوند نو دا څلور ساوند چې کوم دي په بیک کې دي دا موږ ان شاء الله نن په اسانه ژبه کې په صحیح طریقه باندې زده کړو که ویډیو هم خوښه شوي نو د نورو ملګرو سره لازم شیر کړئ او کمنټس راکړئ او پلیز چینل چې کوم دی نو هغه سبسکرایب کړئ د بلې ویډیو پورې مال راکړئ اجازت د الله په امان